Kamran Khan official kama YouTube channel chade pasti se bulandi ki taraf parwaz karta hu main bismillah se har cheez ka aagaaz karta hu my name is Syed Abdullah Jan I belong to Samar Bagh I read in class 9 in Wisdom House Public High School College Kamalgarh فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان The حسن انتهاء من الزور دي محمد The زلونو پا دنیا باندرا خور دي محمد صادقہ دا مقام دا بل انسان پا نصیب چرتا تا گور اکور پا کور اولور پا لور دے محمد اے تا طائب خلق سے سریدار دو جہان یما مولئی فگٹو سلیو نینا یما نبی اخر زمان یما مولئی فگٹو سب جو گمبد کو مشتاق نظروں سے میں ٹک ٹکی باندھ کر ایسے تک تاروں سب گنبد کو مشتاق نظروں سے میں ٹک ٹکی باندھ کر ایسے تک تاروں لب پہ صلی اللہ کا میرے ورد ہو دم نکل جائے میرا تو کیا بات ہے میری قسمت کا میرے خدا تو اگر دور کر دے اندھیرا تو کیا بات ہے ہجر کی تند تاریک راتوں کا بت ہو حرم میں سویرا تو کیا بات ہے پروگرام زمانگا دو ریزلٹ پہنوایا سر دے نو ٹول دے چکم دے ہر کلے وائیو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ First of all, I would like to pay thanks to the managing director, Mr. Gaurav Mann Sahib, for giving me the opportunity to speak on this special occasion. It is a great honor for me. On the behalf of the entire institute, I would like to warmly welcome to the Honorable Chief Guest, Mr. Nisar Ahmed, the principal of Government Centennial Model High School, Kamalgarh, and the chairperson, Dr. Sher Azam Sahib, for being with us here today on this event. Rajiv Sahib, Ozama Chinar Chinar Jana Nagrana, the Kamisang in the Tauk Lamala Suna, Nazirullah Sahib, Ozama de Randas Wakhte Grana, Uchimbahandash Wakhte Wunisila Suna, Zabar Sahib, Padun Hazar Sulaki, زمانه یو جنی روپی ویولی او حقا روپی ماتا یو کال پس پا مردان کی میلاو شوی واس ما سوچ کهو چه زمان روپی سوک نشی خوڑه نو آئی کان بکشت ہے جناب صدر یہ علم ہی کی برکت ہے کہ اس نے وقت اور فاصلے پر قابو لیا ہے یہ علم ہی کا کرشمہ ہے کہ چاند تک پرواز اور خلا کا سفر انسان کے بس میں ہے عزیز ساتھو اگر سچ کہوں تو علم ایک نور ہے جس سے جہالت کے اندھیرے دور ہو سکتی ہے اور جس کی بدولت حق اور باطل میں تمیز کی جا سکتی ہے علم ایک ایسا خزانہ ہے جسے جتنا زیادہ خرچ کرے وہ اتنا ہی بڑھتا ہے بجلی کل پٹا کل اخکارا کل اکڑی اشارہ نہ پوئے گی دعوی با اسی خلق تنگوی اسی خلق تنگوی اتوار رس اسٹوڈنٹان و اختر اسپتال مریضان و کارخانہ خواخی افسوس چیس ویلے نشم گرانا نزلد پاسمی پولی والا لگنا ایکس چراغلی دو ویزڈم سکول داغوی مننا کوما او سمرچ فرنس راغلی دی داغوی شکریہ دا کوما چی مونگے واوری دو دمرا ویٹی وکو یقینا تاسو استری شوی ہومی زبا مختصر یو سو خبر تاس تو کما سٹوڈنٹس
د هغه د پرورش په حواله سره د هغه د اخ کردار حواله سره کومګې وازی اداره بلم کوم یقینا دا خو با زیاتې وی په د سمره چې د سټوډنټس په کردار کې وی مونږ ولته وکتل زړه ته بیا پیس کې ناس یم ما ته اتوماتیکلی پته لګی چې کوم پیرنټس د خپل ماشوم ته پوس کوي راځي دا وی پیس وغیرہ دا وی نور څه ضرورتونه هغه په ټایم باندې پوره کوي دا مونږ ولیدل چې دا وی ماشومان چې کوم دینه وړي زیات ایکسترا اورډینری پرفارمنس شو ته زموږ مخ ته دی زما سمره ایکسپیرینس چې وشو په ایجوکیشن فیلډز کې هم دا ما وکتل زیاتره پیرنټس راځي دا خبرې څه کوم چې د ماشوم په تربیت کې د سکول هم کردار دی خو زموږ سره د ماشوم د ټایم پوری وي هغه نه زیات کردار پکې کم دی نه د دې پیرنټس ته چې پیرنټس کور ته هوی لاړ شي دا ماشوم تاسو په خپل ماشومان به خرچې کوي دلته را لګي هم په معاشره کې داسې ماشومان چې هغوی سکولونو ته نه ځي داسې تاویږي او هغوی سره ستاسو د ماشوم میلاړ شي یقینا د هغې په بیا هغه کیږي چې مونږ زیات ولیده نو ډېر زیات د معاشرې لپاره بیا نصور جوړېږي خو همدغه به وکړمه که تاسو غواړئ د وزدم بهتري غواړئ د وزدم مخ په وړاندې باندې لاړ شي په خپل ماشومانو باندې چې تاسو کوم ځل ته را لېږئ مونږ به 110% 50% مونږ کوشش کوو چې خپل کوالټي بهتر کړو د هغوی ته ښه سټاف راولو د هغوی د بلډنګز حوالې سره د هغوی د چیر حوالې سره څومره چې زموږ نه کېږي هغه به مونږ کوو خو ستاسو په دې کې زموږ سره کومک ډېر زیات ضروري دی چې تاسو د ماشومان کره کور ته درځي تاسو انګیج وساتئ په تاسې اکټیویټیز کې ستاسو نه هغه ملوث نه شي چې هغه د معاشرې لپاره نصر وګرځېږي نو ستاسو د ځلې بیا شکریا ادا کوم ان شاء الله تعالی وزډم هاوس چې مونږ دغه اراده هم کړې ده کښتۍ هم سیزلې دي د دې بهترۍ د اداره په دې لور دیر کې د 1994 نه د ایجوکیشن په میدان کې دغه سروسز ورکوي او مونږ غواړو چې دا یقینا هغه کوالټي مونږ دلته راولو ډېر زیات مونږ سټرګل شروع کړی دی د دې ادارې لپاره دا ماشومان د 21 سنچری دغه چیلنجز ته اول حواله سره به ان شاء الله تعالی تاسو مونږ ته سجیشن راکولای شئ تاسو بالکل ما ته کال کولای شئ زما خوا ته په سترګې شئ ته مونږ ویلکم کو په دې باندې مونږ نه خپه کیږو خو مونږ هم تعاون دی چې تاسو د ماشومان چې کوم دي زموږ سره چې کوم ماشومان دي تاسو ماشومان دي په دې کې به زموږ سره هیلپ کوئ کامران خان افیشل کوم یوټیوب چینل چې دی